بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمون درس ریویو ټاپ کې دی. اول د موږ سره سپلینګ راوړل دلته کې چې موږ سره لیکلو کې کتاب یا څه چې غواړي چې معلوم کړي چې کوم ځای سپلینګ یا ګرامر ما غلط کړی کنه دی غلط کړی کمپیوټر ته توخی په دې کلیک کړه ما ته وایي دا سپلینګ ان ګرامر چیک از کمپلیټ ورډ پروګرام کې موږ دا چیکینګ وکړو موږ ګرامر چیک او سپلینګ چیک څه مشکل به کې نو اوس ګورې زه غلط شی لیکم دې چې څنګه دا معلومیږي دا ستاسو ګډ د څه خونه ده کنه ګډ سره کوم لیکل کی ګډ دوه نه غل لري صحیح شو نو زه څه کوم دا کا بي کوم پیسټ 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 میګر نو پیسټ غواړم دا معلوم کوم چې را کمپیوټر نو بیا پښتنا کوم چې ته وګورې زما د ډاکومېنټ کې کوم څه سپیلنګ یا ګرامر ما غلط لیکلې کوم دې لیکلې هر وخت چې د یو لغت لاندې سور لاین راغی دا سپیلنګ غلط دی چی غلط دی سپیلنګ او کچیر د سی خراغه شین لاین راغی دا نه دا ګرامر غلط دی سپیلنګ یې صحیح دی ګرامر یې غلط دی اوس به خبر باندې ځکه وسو ګرځې ته باید اول حرف چی شی وسی غټ وسی ګرامر له لحاظ دا باید غټ وسی مونږ وړکې لیکل دا څنګه غټ کوم دا شین لاین څه کیږي نو سور لائن د سپیلنګ نمائندگی کی او شین لائن د ګرامر اوس کمپیوټر ته هم چورور ته وګوره کوم ځای کومه غلطی نه ده کړې بده چې زه کله کلیک وکم ما ته څه وای وای دا ګډ چې تا لیکلې وای دا مونږ نه پیږی دا تا دا کوم ځای کړه دا خو بیخي بل ډکشنری کې نشته دی نوټ ان ډکشنری ګوره او سره کرخه ته جوړ کړه سور رنگ او تور کسو کدام کمل غلط دی اولان دې موږ نور پیشنهاد کې سجیشن چرور دا لغت دی غلط دی دا کمپیوټر په دن پیشنهاد شو چې دا صحیح لغت دی کول شي د پسې باندې دا ولیکي صحیح ده حضرت دا یو لغت دی پرې د خیر دی وای دا بل دې غلط کړی دی یو خبره چې زموږ یو دانه دی پرې دا بس خبره خلاص دا بل هم خوشی کې تیر شت لري نه خدا بل دې غلط کړی دی اگنور آل ټول پرې د مستیر شت لري نه ور اگنور آل کلیک ټول پرې خو دلته نه زه بیا سوشل میډیا بیا مې سره لغت یو بل لغت لیکم فاین مې ټول لیکم فاین خو دښنه راځي کنه زه غلط لیکم پیسټ مې درس بیا ورته مې سپیلنګ ګرامر چې F5 F7 چی شي شرط کړی دا سپیلنګ ګرامر F7 F7 کلیک یې اریج نه کلیک دوړې شي راځي اگنور یو یو پرېدا اگنور آل ټول پرېدا اټ ډکشنری څه کار کوي ته کمپیوټر ته وای چور ته بخپل چیش باندې کوي دا لغت ما نو کشف کړی دی مثلا یو د انګریز بچی راځي وای دا لغت ما کشف کړی دا سب کمپیوټر کې ځاس کمپیوټر ته وای اټ ډکشنری دا لغت خپل ډکشنری کې اضافه کړه که څوک بیا د لغت لیک غلطي ولې نيسه یعنی غلط ولې نيسه دا صحیح دی ورا اټ ډکشنری باندې م کلیک کو اوس ته هم جو غواړم کوم ځای کې سپیلنګ غلط شته وای نه صرف ګرامر غلط دی زه په سوتو لیکم فاین پغت حروف ونه غلط دی ایس زه غواړم دا لغت بیرته ختم کوم راځم فایل ته اپشن ته پروفینګ ته کسٹم ڈکشنری دا ایڈٹ ورڈ لسٹ دا هغه لغت دلته راغلی ګور په دې کې کوم درې ډیلیټ نامل ډیلیټ دا هم ډیلیټ اوکے اوکے اوس که زه طوفان ویل کوم دا سین او چی شي صحیح دی فاین دې کې کی لیونه چی شي ته ها نو بیا مې څه چلو کو بیا مې فاین وته لګې نو څه ګور بیا سپلنګ ګرامر تلاړو دې دلانه ګور دا چینج څه کار کی ما ته وای دا غلط دی دا صحیح دی دام صحیح دی زه ته دا وخت لدې د چینج کې دا فاین دا ای چینج وګوره غا چینج شو کنه صحیح شو وای دا خو چینج کو خو ګرامر هم غلط دی او ته د ګرامر هم جوړ کوی د سی بیت لیکل شي ګور ته ګرامر هم جوړ کا ای چینج ګوره چینج کې یلسی ایکسپلین تشریح کیږي
معلومات درکې ده ته تګور راغی هلپ راغی زه تم یار ده هلپ مې زما په کار نه لري لره بي اندو څنګه نه به ته خپل حالت راوړه ګور به ته خپل حالت راوړه هلته ګور ټول خپل حالت راوړه وزه غلط څه یې به ته خپل حالت راوړه دا کوم ډیسپلی لانګویج موږ سره د شي انګلیش انګلیش بل ګرامر ان چیک کنا اوس ګرامر چکی کنا اف سنج ګرامر مچ کنا خو یې صحیح شونه پوره شو اپشن څه کار دی اپشن اما اپشن وروړي لکه د ورته پروګرام چې ما درته وښودل دا اپشن چې نه خلاص شوی په اخیر ورځ باندې مونږ وايي د ورته پروګرام اپشن صحیح شو اګنور او ایډټ او چینج او چینج ان اټو کریکټ څه کار کوي دا اټو کریکټ ته کمپیوټر ته وایي چې ورور زه پینو پیغام چې دا صحیح دا دا صحیح دا دا صحیح دا دا صحیح دا کمی اوسې ته خپل خوخه باندې جوړ کما دا اټومیټیکلی کریکټ کما دا چې یو کا اټومیټیکلی کریکټ کړه پر کلیک کړه وای دا صحیح راځي کمپیوټر وایي کزما په خوخه واړې دغه شی صحیح دی وای دا چې یو اټو کریکټ ڈکشنری کې لغت لټول غواړي دا لغت څه معنی ورته ګډ ګډ معنی ډیسنت ریسپیکټیبل مورل اپرایټ ورټی صحیح شو دا ټول شي دي دا معنی نه دي اپ غواړي ټریجر خلاص کې ټریجر او د پمنس کې دونه خاص فرق نشته دی فرق نه دی چورو دا تا ته څه کوي په هغه کې استعمالوي د څه ته وایي په لغت کې هغه کې استعمالوي او مختلف معناګا کې استعمالوي ته معناګا استعمالوي اوس په خبر باندې دا څه ترانسلیشن ته لاړ شو دا ګور ګډ سمونه ورکې مثال ورکړه دا ګډ مانی صحیح شو بی ګډ اٹ دیٹ از ګډ فور یو مداګه کې نشته دی دا اوخه ته ریسرچ کې ست ټریجر کې نشته دی او صحیح شو ورډ کاونټ څه کار کوي ودونه لیکل لیکلې ته اوس غواړي چې دا معلوم کې سو لیکي دا مثلا سو ورډ دی سو لیټر دی او سو پاراګراف دی سو پیج دی دا معلومونه غواړي کچری مثلا تاسو آیلټس امتحان ورکوي یل تاسو ته وي د پاراګراف لري چې څل لغت ته کې وسی خوښ وي او د سې کې مونږ کوو دا یو لغت جمع کوو نو حساب د خپل وخت نسی یو لغت دوه لغت درې لغت کمپیوټر ته واچ ورته دا ما ته ورډ کاونټ کا څو لغت دي دا ما لیکلي ده ما ته وي تا یو څل پنځه ته لغت نه دي لیکلي یو پیج لیکل لیکلي دا که پیج مکمل دا کنده یو پیج زیات نیول نه ده سو کریکٹر دی حروف او ان ٹی دانی دا کریکٹر وے اری یو حرف دا کریکٹر وے کریکٹر وذ سپیس وذ سپیس دا فاصله سره سم لکی امنس کی فاصله کورے یو زرا کیا دانی سو پرگراف دی درے یو پرگراف دی سپوری یو دی پر یو درے سو لائن دی نا دولس لائن دی کچیر منگا ٹیکس باکس ہیڈر او فوٹر بندیا نا ان نوٹ فوٹ نوٹ کی شیری کلی اگم حساب کم کی حساب نکم نکم کبار شاگر حساب نکی اس کم ندی استعمال کری کنا جس سکو دی گلری پر بارا کی رازم آ یو ہیڈر لکم ان نوٹ لکم تم چی ایڈمین پیکچر دی مانا چی دا پیکچر اوز زور تم چی ورڈ کاؤنٹ کم آتا ما ته وای تاسو ټول څو لغت حرف کې کرکټر کې یو څلو اته نه وي او تم دا فوټ نوټ او ان نوټ لري کا یو څلو یو وجه ده او چې په دې کلیک کې او یو څلو اته نه وي اوس په خبره دا کوم حساب یې کنه کې حساب نه کیتا دا د کار کچېره انټرنیټ ولرو مونږه او غواړي دا کوم پرګراف لیکل چې لیکل دي
دا ٹرانسلیٹ کی تاتا اور ٹرانسلیٹ ترجمہ کول ٹرانسلیٹ ڈاکومنٹ مکمل ڈاکومنٹ ٹرانسلیٹ کول واڑے دا کمیشن بھی نہ کمیشن بھی تا اس میں سر انٹرنیٹ چھے نشتا دا انٹرنیٹ بانے کار گئی پوش پا خبر بانے کنا بل دی پکی ٹرانسلیٹ سلیکٹ ٹیکس دو نظر سلیکٹ رہ دی صرف واڑے دا قزے چھے شی ترجمہ شیو بس خدا سلطہ گورا ویب براوزر نے طریقے لی show a machine translate in a web browser gora show a translation from local online service gora push online se mana rabi kala to online internet ne chhe to mara ta online hoy push ve to dam pa internet sarkar ke gora internet me sarnish to jo dai translate kare un translator tarjuma ke us bal many translator am foundation karwane ubal she دام ترجمہ کی دیتا اما خبر دا خو ویب سروس بیٹھ مونگا ولا اس پاسان طریقہ راگا لے گوگل کی وستو لکل وقت کافی کر دا پیسٹ کر او آغازی نے بے کافی کے پیسٹ کر دلتا ترجمہ سے خلاصی یو دقیق اوش ہوئی کم لنگویج مونگ سر انسٹال نا فیلن انگلیش تا اگر تنام دشکی لکلی دا غزی کی موستا ہو گورے کمزی کی دماتا ہو خیاتا کمزی کی دا انگلیش کی دیس سایدتا گورا اس وقت تو ہم چی موز تاو گورا تو بلچی کی گور گور داگا موز داگا دا کارسا گوری داگا میں تا تو خود داگا سای گور داگا زا داگا زای میں تو خود دلتا گورا تا خا اس زمانگا جوا چیئے دا گورا کباری معلوم جوا بدا لکی اس زمانگا جوا چیئے دا کما جوا سرچوی دا انگلیسی دا کدل تم لارچی دا تخی او کل تم لارچی دا تخی داوسو گورا انگلیش یونائٹ سٹیٹ ٹک مار دا اوکی دا اب دل دم چیئے دا کزا سا چلو کنو تخنیک گورا کمپیوٹر بانے لغات میں غلط ہو لیکن غلط دے کنا دے غلط غلط دس لغات تو خوب کلی دے دا ہے نو سکو مزا گورا تخصی چکل از لارچم لنگویش تا سٹ لنگویش تا اشی با بدل لکم مثلا پشتو تا نوار والا سٹ از ڈیفالٹ میں بتوالی یس میں کلک اوکے کچھ لغات غلط ہوتا لکھا میں نا دشتر شوی گو نہیں بیسید رار دلتا بیٹا پا دیکھ لکھا مثلا یو بلا میں واصلہ افریکن میں واصلہ البانی دا مثلا سٹ از ڈیفالٹ یس او بیا اوکے نا نا دلتا نخی دلتا دا واصلہ افریکن واسه سیٹ ڈیفالٹ یس اوکے انگلیش وہ سو ٹائم چاہیے کٹا کم بیشی بدل کو اس تو دے لغت غلط دے کنا دے غلط انہیں نیسی اب خانہ لغت گو رہے غلط نہیں نیسی والی نہیں نیسی زکا نہیں نیسی چھے دلتا لکل منگا بچی شی کری دی لکل منگا پا انگلیسی کری او جو بچی رہا دا خوصم دا بدبخت او کیا دا او کچھ ایر زبیر تا پدی بانا کلکم او سر ڈیفالٹ ہوتا ہوئے ما یس کلکم او اوکی کلکم او اس بیادا سے لغات غلط ہو لکم او دا بیدا غلط دے پوش بے دا دا سے مانا ورگی جو چینائی روڑو مانگو تا دا پختو ختمات ہو بورا کمزے کی غلطی لری کنن دری اپی کی پدی بانا نا پی کمپیوٹر جو ہم چیک کرو ویلی بل جو تمہارا ولی گلم بھی نہیں سیکھ رہے کمپیوٹر کو ساغا نہ دے جی یا پیرے لے مدا دی جن تک ولی چاہے جو خپل سکے بدل رہا ہے لیکن ادی جن دل تم کو ولی ڈو ناٹ چیک سپیلنگ گرام اچھی کو دیکھ لے کہ سٹ ڈیفالٹ ہوتا ہے یس اوکے اس پہ چھ چیک ہے چیک ہے نہیں چیک ہے میں بیٹھا مجبور سے چلو کہ راشد دلتا دینے کلک لے کہ انگلیسی واخ لے سیٹ ڈیفالٹ ہوتا ہوئے یس اوکے اس کو تو بول دچھی ہے لغت ہے بل دین اللہ نے گور چھی دی ڈیٹیک لینگویج اٹومیٹیکلی کہ پدے دے کلک کرے چکل کنٹرول پند نن نو ایشو انسٹال ہے دل تک پر سب نہیں چھی کی دل تر اج گور فارسی پشتو کم ایشو وچ منگا کر تو دلتا مو دے راجی بس او لینگویج پریفرنس ہما گا دوڑ اپشن ہی دی بیا ما کشے راجی کمی جب منگا انسٹال کر دیا کم انیبل لا دا انسٹال کر دیا دا دا او انیبل کم یو دا انگلش او پشتو انیبل دا پدی ما چی
ته د کار اخلي خو شوي دا صور فاسي مني بل ريموف کول شي دي نه دا به خپل اپشن کې بل خیر صحیح وي بل کمنټ راځو وړي لغت په اړه کې څه معلومات لري ګالری سمانا ورکي صحیح شو ډاکومنټ سمانا ورکي لړم کمنټ باندې کلک کړو کمنټ مطلب نظریه خپل نظریه دی لیکي ګالری سمانا زورتم چی مین پکچر دا د ګالری معنا ڈاکومنٹ سمانا ور کی پدی مکلے کو بیا وتم چی اٹ مینز ورڈ فائل از کال ڈاکومنٹ اس وارڈ تو بول چی نیکسٹ ڈاکومنٹ پریویس ڈاکومنٹ کم اگ کم دے کمنٹ دا دے بل کم دے نیکسٹ او پریویس کو رکھ لیتا ٹول ڈیلیٹ کو لو واڑے کیا ہو ڈیلیٹ کیا جو تم ٹول ڈیلیٹ کر تھا ختم کوئی شی دنا خاص چھ نشتا کمنٹ دنا خاص تمہاری بس ٹرک چینجز کی خبری بیٹی دیدی.